اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نن غواړم تاسو ته ساده رفحه او مرکبه رفحه در وپیژنم. هغه ګټه چې په یوې فیصدۍ سره د سرمایې څخه په ټاکلي وخت کې په ټاکلي نرخ سره لاسته راشي ساده رفحه ده. د ساده رفحې د پیدا کولو لپاره د دې فرمول څخه ګټه اخیستلی شو. سرمایه ضرب وخت ضرب نرخ تقسیم پر سل. سلو نه مقصد دلته فیصدی ده. مثال 15,600 افغانۍ سرمایه د 8% په نرخ که د یو کال لپاره په کار واچول شي نو ساده رفحه به څومره وي؟ نو د دې معلومولو لپاره کولی شو داسې ولیکو: ساده رفحه مساوي کیږي سرمایه 15,600 ضرب وخت یو کال ضرب نرخ 8%. پام مو وي چې 8% موږ دغسې لیکلی شو چې اتا پر سل. نو اوس په دغه ځای کې که د 8% پر ځای دغسې غواړو ولیکو چې 8% نو په صورت کې 8 لیکو، سل په مخرج کې لیکو. اوس دلته به دغه دوه صفرونه د دغه دوه صفرونو سره اختصار مخرج کې یو پاتې شو، کوم تاثیر نه لري په تقسیم کولو کې، نو هغې څخه تیریږو. یوازې د صورت 6500 د 8% سره ضرب کوو. 6×8=8 حاصل 15×8=4 ور اضافه کوو 4. کوم عدد شو؟ 4,8. په دې معنی چې یو کال وروسته به د 15,600 افغانیو په 8% نرخ 4,840 افغانۍ ساده رفحه یا ګټه ولرو. که چیرې د یوې پانګې ګټه د اصلي سرمایې سره یو ځای شي او بیا ترې ګټه واخیستل شي، هغه ګټه چې له دې پانګې څخه لاسته راځي د مرکبې رفحې په نوم یادیږي. مقصد له دې څخه دا دی چې که په یوه سرمایه باندې موږ ګټه ترلاسه کړو، هغه ګټه د سرمایې سره بیا یو ځای بیا په ګټه واچول شي، نو د هغې څخه چې کومه ګټه لاسته راځي هغه مرکبه رفحه ده. د مرکبې رفحې د پیدا کولو لپاره یو فرمول لرو چې هغه عبارت دی: پی مساوي ای ضرب یو جمع آر کول په توان دی این. دلته پی مرکبه رفحه ده یا د ګټې سره یو ځای سرمایه. ای لومړنۍ سرمایه ده چې موږ یې په کار اچوو. یو ثابت عدد دی، آر نرخ دی، او این د کالونو شمیر دی. مثال 2,000,000 افغانۍ د 10% په نرخ د 15 کالونو لپاره په کار اچوو، نو مرکبه رفحه به یې څومره وي؟ نو دغسې لیکلی شو چې پی مساوي لومړنۍ سرمایه لیکو دلته کو شیرو یو پخپله جمع آر. آر قیمت څو دی؟ 10%. 10% موږ دغسې هم لیکلی شو چې 10%. او که دغه اختصار شي لاس ترازی یو پر لاس یا 0.1.
نو دا تاوس په مختصر ډول دا غسه لیکلی شو چې 0.1 د کالونو شمیر څو دی؟ 15. نو دلته لیکم لومړنی سرمایه پخپله لیکم یو جمع 0.1 کیږي 1.1 ټول په توان د 15 پخپله. نو دلته که د دې قیمت محاسبه وشي لاسته راځي 1.1650. نو لیکم دغسې 2,000,000 ضربې 1.1650. او که چیرې دغه عدد په دې عدد کې ضرب کړو نو لاسته راځي 20,000,000. په دې معنا چې د 2,000,000 افغانۍ سرمایې په 10% نرخ د 15 کلونو وروسته د مرکبې ربحې مقدار په دغه اندازه سره وي. په یاد ولرئ چې د مرکبې ربحې په فرمول کې که مرکبه ربحه معلومه وي، نرخ معلوم وي، د کلونو شمیر معلوم وي، لومړنۍ سرمایه معلومولی شو. که چیرې لومړنۍ سرمایه معلومه وي، مرکبه ربحه معلومه وي، نرخ معلوم وي، د کلونو شمیر ټاکلی شو. که چیرې د کلونو شمیر معلوم وي، لومړنۍ سرمایه معلومه وي، مرکبه ربحه معلومه وي، بیا کولی شو چې نرخ معلوم کړو. همدغسې په دغه فرمول کې که ساده ربحه، سرمایه، نرخ معلوم وي کولی شو وخت معلوم کړو، او که چیرې سرمایه، ساده ربحه او وخت معلوم وي کولی شو نرخ وټاکو. که چیرې نرخ، وخت او ساده ربحه معلوم وي کولی شو سرمایه وټاکو. دغه ټول مسایل د دغو فرمولونو په مرسته حل کولی شو. ګرانو زده کوونکو، درس همدلته بس وي، بیا چې د یو بل درس سره زرېږمه، د الله په امان.